د جنې ورور زما د ورور سره پسپوران شو زما پورور د چاکوانو گزارونه وکړل زما ورور مړ شو فیصله په دې خبره وشوه چې یا به تا وژنو او یا به راله خو راکوې هغه پښتون او پښتو یې داسې وپالله چې په جرګه کې په جار دغه خبره وکړه ما ته څه مه وایې خورجانه مې رضا ده په دې چې د لالا لپاره هر غم ته تیاره یمه ما پکې دوه نوړۍ یا درې نوړۍ اخیستې وې چې ګوتې مې پاکې کړې او پښې مې کټنه ښکته کړلې د دغه هر څه نه زما د دم ضمیر ګوتو ته یو ژړونکی شان اواز راغی او دا یې ویل خانه و مولا له زیری ورکوې څوک مې بابا له زیری وورکوې د جنګ بلا له زیری ورکوې څوک مې لالا له زیری ورکوې په سپو میینه زه د خاورې رې کړمه په خپل ارمان پسې خفه شم بس په ژړا ژړا ویده شم یو نه یو ورځ به چېرته ښه شم بې یارانې به پاتې نه شم قسم په خدای که دې بیا مخ ته وګورمه ډېرې ګیلې به درته نه کړم د زړه کیسې به درته نه کړم چغې نارې به درته نه کړم نورې خیرې به درته نه کړم زما په شان دې زړګی وکړه دردونه د غم نه ډکه توره شپه وه په زړه مې بل سره لمبه وه زه مسافر و مور مې مړه وه د زیارت ورځ د جمعې شپه وه داسې ښکاره وه مور مې ګل د جنت زینه سره و سحر مې ستا په نوم شه سپوږمۍ او انور مې ستا په نوم شه زړه او ځیګر مې ستا په نوم شه ځان او اختر مې ستا په نوم شه له زړه ملکې چې ما هېر نه کړې میانه لاله یې وسوځې رنبه شې په طنزکاره په زړه یې راشې زه دې خفه کړم ته خفه شې د بېلتانه په رنځ اخته شې چې لیونی دې په کوڅو کې ووینمه منله توجه